agora. De orgulho, mal, matlabam. Orgulho, bib. Da. Da zamada mor de mini. Ou de imani ou anachada. Vá. Vá. Sumra orgulho, mina. Sumra orgulho, andas. De iman. De iman, padi, mina, que. سمرس بيزل جذبيب بچا پخلو گویا دي زما د جن منزل تني ما ته معلوم ده ستا منزل زنه يم خو زما منزل ته داسې څه خبره ده چې ته نشې کولی او سلمه به کوي د دې نښې مطلب صرف او صرف دا دی چې نن نه پس زه ستا کمزوری مینا باب نفرت مڑ گئی فیصلہ او پدی عمر شہزاد کے ماں یہ گرانا فیصلہ کرے دا گرانا فیصلہ پاپا دا زرمینی سر دا وعدو ما د دې کور د پری خودو فیصله کړې ده نو بیا ستاسو خیال چې څه کول پکار دي زه خو یم چې دلته د سکول په هر حال کې جوړېدل پکار دي ماستر صاحب چې ته وینو سکول به جوړېږي او خامخا به جوړېږي دا ژوند ډېر ګران دی بچي او ته لا د ژوند سختو نه واقف نه د ژوند سخت او برداشت کوم پاپا خو د زړه سختي نشم برداشت کولی لالا تاسو دلته نه سي ما بدل نه کومه کې کړی لالا ما دل په خوخه هسته چای په هکړه هاي بچي چلوش لالا تاسو ته پته ده چې هغې په خپله خوښه واده کړی دی او نن سبا د هغې کور والا ډېر زیات بېروزګاره دی ما خو اورېدلو چې د هغې ښه کورنۍ ده او بیا د هغې پلار هم ډېر لوی بزنسمن دی جی لالا تاسو صحیح اورېدلي دي خو د بېزاد پلار دوی هم واده وکړ واده هغه هم دوی هم د چا سره لالا زرمینې سره زرمینه لالا کوم سوچ کې لاله نه نه هیڅ سوچ کې نیم دلې فاته دا سوکا چې ته شاید سره خبر وکړه لالا ما خبره کړې ده هغه به چې شهزادګۍ ته به د درې ورځو کې سازي ملاو شي ها ټیک ده دا سوکا چې ته د شهزادګۍ د خاون څه نوم دی لالا دا هغه بېزاد نوم دی او موږ سره یونیورسټۍ کې وو نو بیا دا څوک چې هغه سره ملاو شه چې هغه ما ویني ډېره ښه ده لالا زه به ورته ووایم
شي جانانا زاسه مدتانا وايا خدمت دي اختر قلتي شو بريدا ماري دمرخ كل قول لرتا مخي تولاردي تيلا دا بريتو تا بوستي يا رخو تا ديري خبري مكوا بس چپشا مينة تترخشي نلاري رخو بشي دمرا ديري خبري كيو پتا نسسوه خدايا زسو كم تاسرا ار وقت تاسو دا سس شور جور کري لسس شورم جور کري دي رشتيا ويل دا پير مذب کنزل دي زرميني من سړی را خوشاله خوشاله ښکاری او خاندم پدی چې دا مخلوق ما سره مینا کوي زرمینه ستا شخصیت داسې ده چې تاسو هر سړی مینا کول غواړي ها ها دره ته وای چې دومره لیټ ولې شوې لیټ پدی شم چې زه سلما سره نشته ته تلم هغه ته زوري کارو خوایا تاسو خبره کوله یار بس ما ته نن صفا صفا وایا چې ته ما سره واده کې او کونه کې اوهو ما کله انکار کړی دی لږ حوصله وکړه ستا د خاوند د مرګ یو کال پوره شي ته زما د بېغیرته خاوند نوم ولې اخلي اوهو زرمینې ما خپلو مشرانو څخه خبره کړې ده لږ صبر وکړه زه اعتماد کې واخلم الله به خیر کړي خو کله ډېر زر ان شاء الله ها دا راته وایه چې ولاړ به او که نه څه به خروس کو او کاسې یاره خو څوک دنه خبرو کې ګټلې نه شي او دو رومز دی پکی داشان هر یو شیست تیار زما یقین دی چې ستا به دا نوی کور ډېر خوښ شوي او او چې ستا خوښ دی بهزاد نو ستاسو ابجکشن خو نشته نه ما خو دا سوچ کولو ما ویدی کې دا سامان کوم ځای نه ده سامان خو د مخکې نه و شهزادګۍ ما ته پته ده چې دا کور زموږ دغه کور په شان نه دی خو دې کور کې زما مینه ده زموږ مینه ده او د دې کور نه به زه محل جوړم بس چل به وکړو چې اوس به دواړه ملګري داسې وکړو چې د کور صفایانې به شروع کړو ټیک ده دا خو په کار ده ګوره د جالو ته وګوره بالکل صحیح ده بس صحیح زه کمرې کې لږ تاسو کمې لا لا دومره فکرونه مه کوئ که نه سړی ته د څه نه خبره ته خو بادشاه سړی په کلي کې چې اوسېږې که نه نو زر قسمه خبرو ته پام کې لالا ما ټول عمر ستاسو د هرې فیصلې احترام لکه د خپل ایمان کړی دی او نن هم ستاسو د فیصلې نه انکار نه کوم خو یو سوال درته کوم سلطان نه نه تا په کومه خوشحالې وخوره نو بیا ته خوشخبري سناو حاجي خا مور وای لالا صورت ووایه که نه په کومه خوشحالې خبره دا ده سلطان علي چه ما یو فیصله کړې ده د سنګر کوژدن مې وفا سره وکړه او د شکیل کوژدن مې صوبې سره ما وایي چې د کور عزت به په کور کې پاتې شي ولې تا داسې اعتراض شته فیصله خو تاسو وکړه خان لاله ما ته به څه اعتراض شي ودرېږه
ورته خفه ده سلطان علي ما چې په ژوند کې صفې سلی کړی دي صحیح می کړی چې څنګه ستاسو کور شاداب پلیز سارا ٹینشن مام ڈسٹرب کئی گور زرمینی دولاد خود سری مور پلار سمر دردئی تدی درد نہ تلا نہ خبر ہے خدا فرمان اولاد پسی خفگان خپل تاوان دے بس تسو شو اغا ہیر کئیوس سنگا ہیر کم سنگا ہیر کم دا غم دا ہیرے دو ندے نو راغی پا غم که برا خپل طول خوشحالی ختم ہوئی خدای خبر چی آغی با بس حال بی آغی چی چرتم بی خوشحال بوی زرمینی خدای دی که چیم دا غصی بی بابو و بابو جانا دے خبر چرتا مر شوے دے دا خودے غر کے داتا کیسو سکم گور نا گور دالا کوما گور پسکے دا دے ہی نا تا ته خماویل چې کور کې به سبزی پرې کې دادا دل ته سکے نو سو کومه اته می دازي پوښي په وی خمه ته وه په ودو می ته وه د میراو ډول کې درانه جوړ کړی دی د ډول کې نه سکه موم نه ای د دراله یوز کې را کی आवाज د بل زینو دی پلار می منګی ما ته چې دا را کړ را څه شی پیدا شو پم دوم را خښې نه چې سره به در باندې وسته سره به را باندې وکول نه کاکا جی بخای پی ونه وای آزاد به درته وکی شہزادگی پتہ سے چل شوی دی سلمہ شہزادگی ڈیرا خفا خفا نہ دا آو کنے شہزادگی نن سما تے ڈیرا زیات خفا خفا اے دے چا کو چھ وعدہ ہوشی نو ہر وقت خوشحالی اے ما تو گورا کنا زما صرف کی دن شوی دا از سمرا خوشحالی او تا تے زان نے سجو کڑی دی سلمہ خورے تو خوش قسمت اے زما پا قسمت کی دا خوشحالی نہیں شوی تر پتہ دے بے ذات پلار زو بے ذات تا کور ہو اس تو اب اس جاب پسی کر زم زم چی ایڈوکیشن سر سر زم سی جاب اب چرت زم لو پورا وقا مکلی تا ما تا مخ کی اولی نوی زما ما گیتر دی کنا تا ہو پرائیویٹ سکول دی زما اس آگا تا فون اکم دا گا التا کی بتا جاب ہو رشتیا تا ہو دی رہا خبر دا دا سی بکو کنا سبا سار لیتی رسلی تر رو گوڑا کنا نزم امراشم ٹھیک تھا یونیسٹیئر اسٹوڈنٹ ٹھیک تھے کیا نا بالکل ٹھیک تھا اچھے زما طرف یس السلام علیکم جی وعلیکم السلام دس دی دو ادا گفٹ او سوری زرداد تا خو زه ډېره شرمنده کوم سوری زه ستا واده له دننه راغم زما سو مصروفیت وو او پاتې شو ستا له واده کې هغه په ما قرض دی زما واده څه واده و جی بس هسې یوه مجبوري وه زرداد زما د واده هم څه خوشحالي مه ګڼه بلکہ یو کامیابی ہوگا زپوئے گا
دی کورسې ته رسیدل زما یو خوب دی. او دا خوب بغیر د وعده نه رښتیا دی. تو خوش نصیبه یې، یو خوب خو دې رښتیا شو. دا زما نوم بېکدم و. دا منزل ته رسېدو لپاره یو لوی سفر پروت دی. نه خدای دې کامیابه کړه. څه به نسم زرداره؟ جی تا ته یاد شي چې تا یو ځل ما ته دا خبره کړې وه چې ستا او زما د نوم په منځ کې زر مشترکه دی، زرمینا او زردار. زړې خبرې هېرې کړه، زه د خپلې هغې مستاخۍ معافي غواړم. خو زما ستا دغه خبره ډېره خوښه شوې وه، ځکه چې راتلونکي وخت کې کېدای شي چې ما ته ستا د مشورو ډېر ضرورت شي. زه تابعدار یم. Thank you زردار. تا ته دې ستا مینه مبارک شي. ستری راغلی نه دی اسیم پاپا خو ویلی وکنه چې تاسو کلم جوړ غواړی نه واپس راتلی شي. تیر اوبه بیرته بیا نه جاروزی شهزادګۍ. چې څه شوي دي هغه شوي دي. پلیز نو داسې چې ته تو شوګیرې کې تاسو خو به تاسو ډېر زیات ګران شي. چته وینو سملم دغه سملاستم بس. هغه ورځ خو دې ویل چې بوډا سره واده کوم. دا خو دومره ښکلې پپو دی. کوم بوډا؟ هغه اختر سره چې ناسته وي خبرې دې کوله. کوم اختر؟ وی د خوله جنګلې را نه مخته که خورې. زمونږ په سړي دې لاس اچت کو او تپوس کې چې دا سکې د سړی داسې وي. ولې د سړو څه ښکرې وي؟ د دې په شان خلک زه ډېر ښه پېژنم.
چستا پی جنگلوں میں دی زلمی سرو کا نبیا با وعدہ دا پارا ما پسی کر دے او یو شرب دیو زلمی لگا حوصلہ کوا دولت پر نشکی با جزان و لاس مو چتوا سوری کرکر دا سوشی پروا ما کوا لکه دی خواره شا؟ جی، جی خان جی سار وقت دی خزت رخصا چول یو گرزه ملک سیب دلتا لگ راغلیو تا دیوٹی خو پا خار کنم دلتا سکی دا خان باچا کور ودان بیماره تا حقیل استنی لورزم دا کلی ساده خزی چرته پستنو بانده او نو وجنه ای نسلا، سر زهرستانی ورطا وو چی مڑی نکو دلا تا خوی اگر که چپ شده چیزو لکه بابو دی خواره شا جی خان جی سل روپای واره دا استاد نن مزدوری روزانه با کور تا سل روپای در رسی چو بیامو پا دی کلی کو نوینو خخای جی دی کلی کسا چو دی دنیا کی با مو نوینه لالا با سی ویل دادا ما فیرا نگوکتا وی بابو جان رو را ما اون نپیجنده ما ماستا ما ته دستان مافیو غوښتلی چې ملک به ستانه مافیو غواړي قرآن اسم نه غواړي هغه ملک بیا پیژنده مې نه ځکه ایران مافیو غوښته ډېرې خبرې مه کوه کور ته راځه کټوی به م تیار کټوی خو مې تیار کړې ده دله سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خیر کلسوم پور او خیمه څه د سره څه کلسوم پور دا ته نه پیژنې تا نه خ پیژنم ښه دا زما خوند کنه ستا خوند او دا خو ما ورته بل جنیا سره ګاډی کې لیدلې و دا ته څه وې ها زما خو خپلې یقین نشته سره ما خور نه تاسو کا اختر لاله نه تاسو کا تا پورا یقین دے آہا واہ سر ٹھیک تھا سر
استاد کلی دی یو خستاسو دی کلی خلقو زو پوزی تر آوسته من یو دا کلی نمونه داو او یو دا کلی نمونه می دار آوسته دا خدای خبر چه دینا بزر کل خلاصه گم کلی خلق و کلی خلق مور لارخ پلو مرشو دا غذاب ما در پیخی دیست مصیبته زکینا یاد سوق لچ ساس ای سمو کو خبر می دلارو خبر دسه خبر ازر می نبی بی چیزی بی زتا کڑی و ما اغي سر چ کم سړی و اخو ډیر وی خوند سړی و خاتو دا پر داد اصل خبره کوا د زرمینی بی بی چ کم خاون جوړی دو اخو د کلسوم بی بی هم خاون دی کلسوم بی بی کلسوم بی بی خان بچا دی خور ها ها اوس پوشو خیر خودی نن خود والا د دانشورانو غونډه کې ناسې دا په کلاسي خنجي پرې دا خبره دا وای څه سوچ کوي نګه مونږ ستا د خیر خېګړې سوچونه کو زما د خیر خېګړې یره نګه هم زه ستاره په دې خبره ډیر خبر چې ستا ملک اختر ګل سره دومره دوستانه ده نو هم کوچلې دا په رښتیا کې بدل شي وي نو څو نه خوان به کړی لري ګوهریا تا دې سوې ټیکو وي خنجي زه خوایم د ملک اختر ګل خور چې کم ده کنه ډیر خکولی ده او تاسو ماشاءالله ډیر خکولی یې دا جوړه به دومره خکولی ولګي چې درته ویلی نشم لږ سوچ خو پرې وکړه کنه خانجي خو خانجي ما دا م اورېدلی دي چې د ملک اختر ګل خور چې کمه ده کنه د ملک عبید د زوی شاهد په نوم ناسته را ښه بهرحال تاسو دواړه مهرباني وکړئ فلحال زما د واده د سوچونه نه ولی زما د واده هیڅ اراده نشته یاره خانجي خدای ته وګوره دا کلاشنکوپې زنګ شوي دي موږ وایو چې څه چاته ټنګ ټونګ چاته موږ هم څه تینګله مینګله واچو د کلاشنکوپ له دا شپې لرګي ازادي کو یاره اوبه شي اوبه شي ډېر زر به وشي انشاءالله نو کله به وشي یاره اوبه شي شاهد بھائی کتا زمین دا کارو کو نو ساس بمین باندې ډېر لوی احسان وی دیکھ دا احسان څه خبره او دا سوک سوک دا سما کې لاس پھیلو دا خلن سبا ډېر مشکلات وکي دا شاهد ته دا کار خام خا کې ان شاء الله لازم وکړو اوکے سبس کی اکا دیشه زادګی دی عمران هلو السلام علیکم هیرا هاو یو فاین شاہدہ نه جی شاید ضرور زما خدای سے ایکسپیرینس نشته دی خو زخار ته نوی نوی راغلم نماوی چی دلته کی ځان مشغول او ساتم نماوی چی دا ټیچینګ د ټول زیات خه جواب دی د سر زما د وجه نه بس ماشومان ته فائدہ ورس او دی کی به ماته تاسو ته هیلپ سره شاید دا د راتلون کی ماشومان د پاره ځان تیارې او مستر بیزات تاسو کار کوي څه خاص نه بلکې دا سیو غنه چی بالکل فارغ ہی ہم اوہو سو سیڈ
ویٹر وای وای مرشو ما خیٹا کی می بیا در دے تے تا گھر کا بانہ گرا ون ایک بختی او خبر می اوری دلی دا خیٹا می پڑسی دلی دا چاتے حلوم نشم ویلی داسی س خبر دا چتا اوری دلی او خیٹ باندی دی در دے افر ہاتا می سو سو زلو ویلی چ دا پر دے خبر راتا مکہ وا مکہ وا ان اگر اتا ویلی د سو کم دما ہم پ خیٹا کی در دے زو کم چاتا وے مو کنا سو زلے می در تے ویلی چ دخل کو خبر ما اورا ون ایک بختی چ تی واوری ستا ب ہم پ خیٹا کی در شی اخر دا چ س خبر دا چ سو کی واوری پ خیٹا ای در شی ون ایک بختی تے پے خبر نہ پوی گی دال خانانو دراز خبر دی نہ ولی دی خانانو خکری وستو نہ پوی گی کنا نہ پوی گی کنا تا تم زڑی رخ پوی گم زستر راغل مر شمال چے پوکا پاسا پاسا چے پوکا خبر واورا او گلاس بم ور سر راوڑا اختر خان یاد کری اما اختر خان لبا بات کلار چی لاول مال چی روڑا اختر گولا داراتوی چی بابی دی ولی ندر اوستی خیر خودی سے بیمار خونه دا یا که سپیشل دعوت ور توکو ها ملک سیب دعوت ضرورت نیشتا خود تاس از ما سپیشل یو کارو ها غیل را گلی بچه تاسو که نی زه تاسو دا چیر اوڑا نه موری تبا دا تکلیف نکی تبا که نی اصو خبری بکو داری داسی چیز خاص خبر دا دارتوی چه غصه دی خشیوی دا که غصه پوری غصه ہے اکتی دلی خانا عابد که که اصلا ما خور کشدن نیتا گواری نه خوری را خواه خبر دا مبارک شزویا استادی مبارک شی موری خودی دیو بخا اخترگولا وای بای منتابدار و سه خزمتو بود اوس لاری خبری لکن نه بوش خوب در بانیا چون خو اول برا سر واده که دست سینه چه بی وادی شیرا سر ملک اقتدار علی خان دا بوجونو ننیریگی وای حکم که وای ملک سیب سلمه خور روانی جمعه نیتا دا دا خود ډېره ښه خبره ده یقین مې نه راځي چې د جمعې په ورځ به دا کوژدن وشي او که نه ولې زویا داسې سرکه وټ دی پکې ملک صاحب زموږ دا کلی ډېر پر امن کلی و ستا د خان باچا دښمنۍ په وجه باندې سما تا زره نه غواړي چې زما په کور کې خوشحالي راشي اے سړیا زما او د خان باجا دښمنی ستا په خادۍ باندې څه اثر غورځي دا راته وایه خبره خو دې بالکل صحیح وکړه ده خو زه وایم چې ستا او د خان باجا تر منځه زه روغه وکړم موږ بیرم په دې خبره کې څه لاس ماسفۍ لګیا دی او تا ته هم زما د طرفه پوره پوره اختیار دی د مخبر خبر را ته مکوا مخبر تاله روغ کور رانولی شي خو تاله کور نشي جوړولی مهم مخبر خو زما خلاص دی ما د کور کړه ورو ټول ار ساګه کوي تا خو ساجي به ونه خبر وکړه من دا خلاص خلق به اعتبارې او کور را ولو ته جوړې دا څه وای ما خپل فرند سره خبره کړې ده ان شاء الله ماته به ډېر زر سکول کې جاب ملو شي ما مې سو ملګری وو بدقسمت ہے نا یوم پذینو ٹول چھت تلیو ہم
دا پابندی هغه ختمه کړه، دا زموږ ډېره لویه کامیابي ده. یا سړی خو دا راته دا خبره دې رښتیا ده او که دروغ دي؟ ویم زما کډا ته دونړ شو دونړ شو نه په ایمان چې یو چولک مې پکې داسې والې وي و د خدای ظالم والې به دې وکړه. نن خو پروګرام هسې م خوان کړی وي. د کور دله ټول کار زه کوم، جامې دله زه وینځم، لوښي دله زه وینځم. ته خو صرف د هسپتال ډیوټي کې. زه خو صرف د هسپتال ډیوټي کوم، مې مخکې شه بدرنګه لا خو کلسوم که ته داسې چلونه کې نو دا ښه خبره نه ده. ګوره سلمه، زمونږ مشرانو ته شاهد په نوم کړی، بس بیگانه د ملک اختر ګل په حجره کې د ټنګ ټکور پروګرام دی. ویم دا خو دې ډېر ښه وکړل وزیریه، وینې ډېره پکلکه کړې ده او بله دا چې ورتلل خو به غواړي که نه.